زه خاص کار د سیاسي پارټیانو سره د امید ساتم او ډیره ګیلم جن لرم، لکه پر پښتانه وطن د پښتونخوا پارټۍ او دغسې نواب صاحب نواب ایاز لري چې هغه نن وخت چې تاریخي پوښتنې وکړي، وایي کاکړ په فیصله دی، اڅکزی په مړۍ دی، یو سل دوه دېرش روغې کړي دي. نو زه په دا کونج کې دا علاقه کلي عبدالله دا چمن او ضلع پشین دا د دې سزه د ټول موږ بادزی کام دی، پر امنه کام دی، دا اڅکزی مشر قوم ورور دی پوسوې، او پخوا به د جرګې ابتدا د اڅکزی قوم هغه بادزی قوم کوله د ابتدا سره. نو مختصر یې درته کوم، زه د دې سیاسي ورونو سره ډېره ګیله لرم. هغه وخت دوی د پارټۍ که څه علما پارټۍ ده، جمعیتي علما ده، که څه پښتونخوا ده، که نورې دي، د وټو ځای راشي، دوی د څه ده تیاری په دغه جګړو په دې کې دوی سه نه اخلي. نو باید چې دې لپاره دوی ښې ښې غټې کمیټیانې تیاری کړي او دا د مړو جرګې روغې کوي، په دې کې ولې دلچسپي نه اخلي؟ پر دا چې دوی ولې خاموشه دي؟ خاص کر د سیاسي ورونو څخه چې موږ عوام برپوره په دې شي ډېر ګیله من دي چې ولې داسې کېږي. نو دا په دې خلکو خلاصېږي او باید چې دوی خلاص کړي. که هره غټه پارټۍ هغه خپل یو کمیټۍ ولري او خپل یو دغه ولري، زموږ وطن د جنګ نه دی خلاص، تیار کندار دی. هر کور، هر مور، هر خور نشې برپوره کېږي. په دا ګلستان کې جړ دی، دا هر مشر خبر دی، هر سړی په دې ویني سر نه په خلاصېږي، صرف په ووټ سر خلاصېږي. په کومه ورځ چې ووټ یې دی راشي وایي ما ته ووټ راکړه. نو د دې موږ امید ساتو چې پر دې باندې نه مشران واوري او زموږ په خبرو او د علاقې غم وخوري. ډېره مننه. مهرباني. قربان در منه. که ته راته وایې چې دا واقعیت پېښ شوله، نو ته پر موقع موجوده ولې؟ داسې یو څه راته بیان کړه چې وجه څه شو، ولې دغه غدونې غټه څه پېښ شوه؟ دغه جماعت صاحب د وجه خو موږ تاته درکې نه راکوي، ولې چې موږ ټکان واورېد په دا مرغه باندې موږ ورسېدو. مشر ورسېدو کوم دا دوی چې نشي وایي مثال دا لک سره مشینو ته په چور سره و دغه کسان مثال ټکان په لږ وو په دغه دوه فاغه ساعت مثال دوی وشته. نو موږ هغه دوه کسانو خبر چې هغه دوه وشته شوي دي. موږ پای اخته شولو پای دوه باندې، پای دوه چې موږ سره اخته شو په دا مابین کې څلور پنځه کسان ورلو دی مثال وټکاوي دی ووهلی د نشي ټکې په کړی دی. هغه د مشینو توپنچې راواخلم مثال دی په ووهلی په دا توپنچې او په مشین باندې دی په دغه ځای باندې بیا وشو شو دغه دی چې بیا وشو شو خبر دغه بس بیا موږ په خپلو کسانو اخته شو په خپلو کسانو چې اخته شو آیا په موټران کې راواخ شو راوړو سرانه له سرانه هغه چې به دا پښلې دی رال پښلې په پښې کې مثال په دغه اخته و نیمه ګنټه بعد ابرالې چې به دوه کسان خې نور وشتل شوي بیا چې کتل مې هغه دوه کسان م راوړو اوس هغه نو خدای علم چې اوس هغه دې وشتلي هغه چا وشتلي دي هغه نو مثال موږ نه یې خبر چې هغه چا وشتلي ماتم به اوس دا به معلوم شو صحیح مهرباني هو چې دغه مشران کشران ګرځ سره کښېني وایي د دې خبرې حل په خپله وشي دا ارې خبرې زه د تا مرور ته د ما مرور ابل د ابل مرور دومره څوک نشته خو موږ کې دومره څوک نشته چې د دې موږ سره کښېني ناسې والا څوک نشته موږ خپل جلا بیل خبره چې دا چې موږ کور په کور څلور غمه په یو کور په یو کلی کې